زازای صاحب سلامونه او ډیره مننه چې زموږ خبرونه ته راغلاست. جنرال العلومین د پاکستان اداره د کړې د چوي د بډبيري بریټ په افغانستان کې پلان شوی وو. پاکستان ویلي چې په دې اکله به اسناد او شواهد وړاندې کی. آی پاکستان کوم اسناد وړاندې کړی دي او که جواب مو مثبت وي نو څه اسناد لري پاکستان؟ برښنا خورې تاسو ته او تاسو تخنیکی همکاران ته او زمونږ هیوادوال او ټول هیوادوال ته د لوی اختر د رارسیدو مبارکي وایم. خور کې په څنګ دې تاسو سوال ته باید داسې ځواب ورکړم چې کومه ترهګری حمله یا تروریستي حمله چې په پاکستان کې کیږي په افغانستان کې کیږي د افغانستان خلک په دې شو څلويختو لسیزو کې دا تشویشونه لرل او د پاکستان حکومت ته نړیوالې ټولنې ته د ټول تر ناګا کړی دي. خصوصا د 14 کال اخر د اخر 14 کال مونږ د افغانستان خلک دغه چی ویلي چې د دغه ور لمن بو تاسو ته در ورسیږي او تاسو به هم د افغانستان غونته د افغانستان خلکو غونته په دغه مسایل کې بو وسوځي. دا چا نه منله نن افغانستان ډیر بد حالت کې قرار لري. د افغانستان ستونزې لري، وسلوال پوز مو مشکلات لري او د یو سیمایي نړیوالې د سیسې په اساس افغانستان په دغه شکل پری خودل شوې ده یا ساتل شوې ده چې په دغه کې د پاکستان یا د نورو د سیمه هیوادو ډیر اساسي لاستا او رول لري. بله نن چې هر څه په پاکستان په افغانستان کې کیږي او هغه عوامل معلوم دي، الکترونیک معلوم دي، منبع معلومه ده، تجهیز کیږي د کوم بل څه. بله تیر کال په پېښور کې د کونځي د بریټ نه وروسته چې پکې د سلو نه ډیر ماشومان وژل شو. دا د پاکستان دویمه ادعا ده چې وایي چې بریټ په افغانستان کې پلان شوی. کدا ادعا وي رښتیا نه وي نو پاکستان په افغانستان باندې د دې تورونو نه څه ترلاسه کوي؟ چار ورده تورونه لګوي په افغانستان باندې فقط د نړیوالو ټولنې د نړیوالو ذهنیتونو مخشوشي او د دې دغه دوی داوی کوي. موږ په څلوېختو کالو کې خورې دوی ته موږ چیغې وایو اسنادونه لرو، د موږ امنیتي ارګانونه کشفي او ادارې موږ مکمل اسناد لرو، ثبوتونه لرو. د موږ دغو غریبانو غږ نه چا اورېدلی، نه پاکستان اورېدلی دی چې موږ ګاونډی هېواد د مسلمان ځان ته وایي او نه نړیوال اورېدلی دی. زه فکر کوم چې دوی غږونه به موږ ته بې تفاوته دي چې دوی هر څه وایي. د افغانستان خلک حاضر دي چې دوی سره په دغو مسایلو باندې جدي بحث وکړي او که چېرته دوی دغته ژمن اوسي. موږ د دولتو په سطح نه غږېږو، د حکومتو په سطح نه غږېږو. اوس د افغانستان ولس او د پاکستان ولس ته دغه ضرور ده او دا اړتیا لیدلی کېږي چې دغه ولسونه دي راجګ شي، د خپلو حکومتونو د پوښتنه وکړي، ځکه چې ضرر ولس ګوري. دغه پاچایانو، دغه صدراعظم او دغه اجنټان او دغه جاسوسان چې په شکل د اشکالو دوی راځي او کله د اسلام او کله د جهاد او کله د دیموکراسي نمونه کوي. زه فکر کوم غیر دغه نه چې سیمې کې وضعیت خراب کی او موږ د انساني بحران خواته کش کی او د سیمې وادونه نړیوال وادو ته ستونزه پیدا شي، نور کوم زه فکر کوم چې نه د دوی لاسته ورځي او نه د موږ لاسته راځي. خبر دا وی چې د پاکستان ولست نه زه دغه تمه لرم او توقع لرم چې د خپل چارواکو استخباراتي علاقاتو په مقابل کې دی ودریږي او تر څو چې دغه جګړه او د بدبختی ختم شي دوه طرفه. جنرال العلومی دا هم ویلي چې افغانستان به د دوران کرخه پر رسمیت نه پیژني او پسیمه کې پراته قومونه هر ورځ یو بل سره تاګ را تاګ کوي. آیا دغه مطلب دا دی چې د بډبيري په اډي باندې بریدګر کېدای شي افغانستان ته نه وتلی وي خو د افغان حکومت په دې اکله خبر نه وي که څنګه؟ ګوره خور کې متراټکه پر د خاور د افغانانو خاور ده او دغه کرخه چې د افغانانو په زړه باندې انګریزانو کش کړی دی، دا د پاکستان صلاحیت نه ده. هلته د پاکستان حکومت نه مو د پاکستان حکومت سره هیڅ مسایل تر هکړی نه دي او د هیڅ مسایل په اساس موږ دوی سره غږېدل نه یو. موږ د نړیوال هغه استعماري حکومتو سره دغه مسایل موږ باید چې حقوقي مسایل دي باید حل کړو او دا د دواړو خواو د ولسونو حق ده، نه د پنجاب او نه د کوم بل ملکو. موږ حاضر یو د افغانستان ولس حاضر ده که چېرته نړیوال وغواړي، نړیوال ټولنه که غواړي چې په سیمې او هیوادو کې ثبات راشي، نو اولین کار باید دوی دا وکړي چې موږ سره د ډیورنډ مسله راځي مهرباني دی وکړي موږ سره حل کړي. موږ اسناد لرو، شواهد لرو، هر څه تیار دي.
بلې یو ورستۍ پښتنه هم لرمه. ځینې راپورونه وایي چې پاکستان یو شمیر افغانان د بډبیرې په برید کې البته په تړاو یې نیولې دي. آیا هغوی افغان حکومت ته د دې خلکو د نیول کېدو په اړه اطلاع ورکړی و چې دا څوک دي، څوک یې نیولې دي، آیا مهاجر دي؟ بلکل بلکل کسانی نیول شوی دی، خو مونږ سفارت تل ډیر ضعیف کار کوي د افغانانو د عزت آبرو د دوی حقوق نه دفاع نشي کولی، او نړیواله ټولنه ملل متحد د مهاجرینو کوم مسؤلین چې هلته دي دفاتر دي د افغانانو په فکر کې دومره نه دي. واقعا دغه خلک نیول شوي دي، تر اوسه د افغانستان حکومت سره او د موږ سفارتو سره هغه کسان شریک شوي نه دي. ظلم ډېر سخت روان دی د افغانانو په مقابل کې هلته، او زموږ هیله دا ده د افغانانو نه د خپل حکومت نه هغه پیسې چې هلته ورکول کېږي، زه فکر کوم نړیواله ټولنه دغه ته باید موږ سره ژمنه شي چې موږ مهاجرین بیرته راشي، همن دغه حقوق د مهاجرینو چې نورې نړۍ کې ورکوي د افغانستان په ننه د دوی ته ورکي، چې تر څو دغه شیطاني اعمالو د پنجاب نه نور انشاءالله مخلاص شو. ډیره مننه د پوځي چارو کارپو محمد یوسف امین زازای ستاسو د ارزونو او وخت نه ډیره زیاته مننه.